باب دوم استفعال. دویم نمبر باب مو سره څه ده؟ استفعال ده په همزه وصل کې. همزه وصل کې یو باب مو سره تیر شو، لاج شو افتعال. باب نمبر 1 کوچ افتعال. اوس باب دوم څه ده؟ استفعال. صحیح شو. باب دوم استفعال. ایدی ولا علامت ته علامت آن ایدی ولا علامت ته کنه زیادتی سین و تا است. تا تی سین ور کی زیاتی دی. سو سور کې واګوري کنه پا عین لام دا خور کې اصل شولو. شروع کې حمزه وصلی خاص یار وړ شي دو خاص زیاتی د مانس کې الف پاسي زیاتی ده. خصوصي طور باندې ټولو زیاتی ټکو کې مدو ټکو ته توجه ور کو هغه تل شي سین ته اس تفعال وم کتلو است سین ته تور کې شدید زیاتی دي. قبل فا د فا نه مخکې استف فی ورست راغله ده. چون لکته الاستنصار طلب مدد کردن، چون مدد وغوړ دي کې د طلب ولا معنا ور کې دی بوبع کې استدعا خالی استدعا لکه توس دی ولا گردان کې تصریف هو گردان ودا شي کې استنصر هغه سړي مدد طلب کو. استنصر طلب کوي، استنصارن په طلب کول سره په مستنصرن هغه مدد طلب کوون کدا. اځي کې خفا خاخ شول جیل کې کانا کا غل کې نور تیرا روشه له خلاص مکه لوس نه موانه سي بس د مستنصر د سړي تل سیدا واستون سره دی هغه به مدد وشول دوه کسونو ترولو چې خړو نه رو بسلو و استنصر کبه د پر خاخ شي بیا به ان شاء الله دی مدد کیږي سیدا. استنصارن په مدد کول سره په مستنصرن دی مدد وشول زکه ته مستنصر ال ټیک ته الامر من استنصر بل سړاو څنګه کګل کې خاخو بزور زونر چنوالو چوتل سم مدد و غوړه کنه مدد و غوړه سه نه غوړه ندی ته وسی استنصر نه بته سیدا. استنصر مدد و غوړه مدد طلب کا ونهي عنه بل داد نهي لا تستنصر مدد ما غوړه وړو کې کثر روزه لا تستنصر والظرف منه مستنصر سکله مجردو کې ظرف یای به د میم باندې پیش نه رسي خو د مزیدو کې سه لکه د مزیدو لبونه دي کې به میم باندې پیش رسي لکه مستنصرون دي ځکه دی مدد شو چې د نه تاسو کو زید کګل کې خاخ وکون ځکه به مدد شو ته بته دازو د مستنصرون هاذا مستنصره دا دی هغه مدد کولی زوی د سیده فائده. اوس دیو فائده خیدر استطاع یستطيع جایز است. د استطاع یستطيع ولا غڅ د ماده دی کې دا جز د کیتای استفعال حذف کنند د استفعال ولا تور کې ته حذف کې نبی اب جوړ شي فمستطاع قرون کې شتو کنه فمستطاعو د سیال شي استطاع یستطيع د تور کې ما دا ور کې جایز ده. ما لم تستطع عليه الصبر قرون کې شتو کنه فما لم تستطع عليه الصبر د سیال شي در قرآن مجید از همین باب است. قرآن مجید کې دی اندی باب نه راغله ده. दूसरा बाब हमारे पास क्या है? बाब इस्तिफआल है. इसकी अलामत क्या है? ता का जायद होना, सीन का जायद होना पा से पहले. फिर आगे उसकी गर्दान है. आगे क्या फरमा रहे कि इस्तताअ सदियों के बाब में बात जायज़ है कि तुम क्या करो इसकी ता हज़फ कर दो. जैसे कुरान करीम में वारद फमस्तताउ एक जगह पर, दूसरी जगह मालम तस्ततिअ अलैहि सबरा, मालम तस्ततिअ भी पढ़ सकते हैं. नंबर 3 باب سوم انفعال. دریم نمبر به مسرد شده انفعال ده. انفعل ينفعل انفعالا. ای باب استفعال له خصوصیت مو خلصدی کې دی غختل ولا شاور کې ده. استنصر منتون شو غختل دي د پاره استعمالي کې استعلم علم خزون په یولې دل شي کنه استعلم غسړي د نزون په یول غختل استعلم د سوتل شي. بل با مسرد شده باب انفعال ده. علامت آن دیدی ولا سلامت تا زیادتی نون است قبل فا دی فی نمخ کی نون ورکی زیادی دا فا عین لام فاصل شولو کنه امانس کی الف خیاس رسی شروع کی حمزه وصلی خو ذرات د پر رغلی ده نو زیاتی شر کی شولو د نون ده عین د نون ورکی شده زیاتی شای شولو. و این باب همیشه لازم آید دا خبر ورکی بله د واسطه د باب انفعال څه ده دی کې متعدی صيغه نه جوړیږي ستونه مفعول و غوړي سیدا د صرف په فاعل باندې پوره کیږي دي تل شی لازم معنی شدا چې په صرف فاعل باندې پوره شي مفعول ته ضرورت نه وي سیدا. اوس مخته یې چې دی ولا گردان ته لګ وک شي الانفطار انفطر ينفطر انفطار اصل کې ټکه دی فطار ور کې اصلي ټکی کنه
انفطار منه چودیدل، شگافته شدن مخته لیکلی، شگافته شدن چودیدل ته د غوټۍ ته شګوفتی نه ځکه ویل شي که نه دا بیا چودیږي دې دپاره چودیدل مخې ته یخې دي. صحیح ده. اوس ګورئ تصریف ان فطوره چود شولو قرآن کې شته که نه. اذا السماء ان فطورت څه کله اسمان چاود شي. ینفطرو چودیږي، انفطارن په چودیدل سره، فهو منفطرن ده خو نن چودیږي. دوه روټۍ خوړلې خالیل شي ربی کې د شته. الامر من انفطر والنهي عنه لا تنفطر ما چودیږه. والظرف منه منفطرن د چودیدلې ځای منفطرن. کوم ځای کې دغه شی چود شو د خوباڼه که کوم ځای کې چوده شي یو خالی مثاله د ګړی کوم ځای کې چود شو تو تاسې منفطرن هذا منفطره هذا دي چودیدلې ولا زوی څه ده دغه ده. قاعده اوس ته بله قاعده ښیي. هر لفظي کې هر هغه لفظ پای او نون بشد څه دی هغه ولا پا نون وي از باب انفعال نه ید هغه د باب انفعال به نه رسي ځکه دی کې خو د پې نه مخکې نون رسي که نه څه هغه ځای کې فی ځای کې نون رسي خو دوه نونه جمع شو که نه نه دو نون ولا شاید دی باب نه بیا نه رسي. صحیح ده. هر لفظي هر هغه لفظ فای او دی هغه ولا د فا څه ده انفعاله ده فی ځای کې او دی هغه نون بشد که نون څه راغلی اسباب انفعال نه ید بیا دی باب نه نه رسي. واجه دا ده څه نون خپله دی باب کې ورکیوي. صحیح ده که نه څه بل نونه را جمع شي بیا خبره څه شي ګډوډېږي نه اجتماع دی دو نونونه رسي او دا څه ده جایزه نه ده یا لا نه شي بل شوندې لاګي. که بیا خامخا غواړې سیارې زه څه کوم یندی باب والا معنا جوړول غواړم بیا درته یې که نه بلکې اگر ادای معنا که ته معنی ادا کول غواړې انفعال ولا منظور بشه تو ته منظور آن را به باب افتعال برند هغه به بیا باب افتعال ته یوسي. صحیح ده. چې شته بیوسي باب افتعال ته لکه ته چون انتکسه این نکسه چوګنی نکسه ینکس خو سر جدیدلی تل شي که نه دیو سورکیولو این نکسه خوان نه کوي انتکسه ته بیوسي باب افتعال ته څه معنی ده سرنیګو شو ده سر ټیټه شولو سارې ټیټ کړه سر تل شي نیګو منه لاندې شو ده شولو سارې ټیټ کړلو.